سلامونه. کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې. نړۍ دا وخت نننې ګڼه کې مو د یو بل کړکېچ نښې د منځني ختیځ مشرانو د خطرناکو پایلو خبرداری ورکړی. داسې حال کې چې سپینه ماڼۍ وایي ولسمشر ټرمپ بیت المقدس د اسرایلو پلازمېنې په توګه وپېژني. کابل کې د ودانیو بیلابیلې بڼې تیره یوه نیمه لسیزه کې ښار په نویو آبادیو بیله بڼه غوره کړې. خپرونه کې تاریخي ودانیز بدلون ته هم ګورو. د جماعت او مندر پر سر شخړه. نن ایودیا کې د توندلارو هندوانو په لاس د بابری جماعت نړېدو 15 کاله پوره کېږي. د هند ستره محکمه د لانجې غوڅولو کې له سختې پرېکړې سره مخامخ ده. خپرونه کې د هم راسره کتلی شي. بدمرغه جنیټیکي ناروغي. خو څېړونکي باور کوي په جنیټیکي بدلون بیا د پوټکي درملنه ښایي د نړۍ لارو بار د ناروغانو ژوند بدلولو کې مرسته وکړي. او لالو لالو د ماشومانو لپاره د بی بی سي د کیسو ځانګړې لړۍ سر لدی جمعې خبریدا پیلېږي. څنګه او چیرې خبرونه کې له چمتو کوونکو سره پرې خواله لرو. جوړ تازه د دسمبر شپږمې چهارشنبه شروع د خبرونه کې بلابل مطالب لرو. پیل کې هم ورزو بنځني ختیځ یو نوې ستونزې ته. د سپینې ماڼۍ جکپوړي چارواکي وایي ډونالډ ټرمپ به بیت المقدس د اسرایلو پلازمېنې په توګه وپېژني. اټکل دی ښاغلی ټرمپ خپل دا پلان هم په ډاګه کړي چې له مخې به د امریکا سفارت له تل ابیبه دغه سپېڅلي ښار ته ورلېږدوي. دا د ښاغلي ټرمپ د ټاکنیز مبارزې یوه ژمنه وه چې ښایي په نړیواله کچه غوسهناک غبرګونونه وپاروي. دې خبرې له وړاندې د ډېرو مسلمانو هېوادونو غوسه پارولې او عرب مشرانو هم بیا خبرداری ورکړ چې دا کار ښایي خطرناکې پایلې ولري. ډونالډ ټرمپ په ناببره کارونو لاس پورې کړی. دی غواړي بیت المقدس د اسرایلو د پلازمېنې په توګه وپېژني. امریکا به لومړی هېواد وي چې 1948 کې د اسرایلو له جوړېدو وروسته دا کار کوي. ټرمپ ویلي غواړي د امریکا سفارت هم له تل ابیب نه بیت المقدس ته ولېږدوي او د سیمې مشران یې له خپل دغه پلانه خبر کړي. بیت المقدس د عربو لپاره ځانګړی ځای لري. دا د فلسطینیانو لپاره ارزښت لري. د واشنګټن دغه سمبولیک عمل ته ورته کار د ډونالډ ټرمپ لپاره د ټاکنیز کمپاین د وخت د یوې ژمنې پوره کول ښایي سیمه کې لانجې جوړې کړي. په دې هکله تاوده غبرګونونه ښودل شوي. فلسطینی مشر محمود عباس خبرداری ورکړی چې دا به د سیمې او نړۍ د سولې، امنیت او ټیکاو لپاره خطرناکې پایلې ولري. د سعودي پاچا سلمان ښاغلي ټرمپ ته ویلي چې بیت المقدس ته سفارت لیږدول به دا ښار د اسرایلو د پلازمېنې په توګه پیژندل وي. د بیت المقدس حالت د فلسطینیانو او اسرایلو ترمنځ د شخړې مهمه برخه جوړوي. سیاسي شنونکي وایي ولسمشر ټرمپ د یوه تاریخي حقیقت منلو او د فلسطینیانو د ګوښې کولو ترمنځ له نازکې کرښې پښه اړوي. اندېښنه دا ده چې دا کار څه ډول کوو چې د ښار د ختیځې برخې خپلواکي له پامه ونه غورځول شي. دا داسې حالات دی چې ټرمپ باید ډېر پام وکړي. دی غواړي د بیت المقدس د لویدیځې برخې یو تاریخي حقیقت ومني. خدای باید وښيي چې نه غواړي د اسرایلو او فلسطینیانو د سولې د خبرو اترو پایلو کې د تلې یوه خوا درنه یا وار له مخې پرېکړه وکړي. د اسرایلو د استخباراتو وزیر ویلي هیواد یې د تاوتریخوالي پیښو په ګډون هر حالت ته چمتووالی نیسي. ډونالډ ټرمپ په څو ساعتونو کې خپله وینا کوي. د وینا حال کولی شي زموږ په روپانه هم وڅارلئ. خپل موبایلونو کې زموږ پانه د تل په څیر پرانیستی شي. بی بی سي پښتو ټکی کام کې د بیت المقدس په اړه د ډونالډ ټرمپ وینا څارلی شي. خبرونه کې اوسې اوسه نور لنډ خبرونه. روسیې د اولمپیک نړیوالې کمیټې یوې پرېکړې پر وړاندې غوسهناک غبرګون ښودلی چې جنوبي کوریا کې د راتلونکي فبروري ژمنیو اولمپیک لوبو کې پر دغه هیواد بندیز لګولی دی. د اولمپیک نړیوالې کمیټې یو غندونکي رپورټ کې ویل شوي د ډوپینګ درغلۍ ضد سیستم په منظم ډول ناوړه او بې سابقې ګټه اخیستل شوې ده. د روسیې اولمپیک کمیټې ویلي دغه بندیز پر وړاندې به د اپیل یا بیا غور غوښتنه کوي. اور وژونکي چې د لاس انجلس شمال کې د ځنګلي زور وجلو زیار بسي وایي اور د آرام سمندر تر غاړې رسیدلی دی. نږدې 1500 وګړي له خپلو مینو وتلو تړل شوي او د 2500 نورو کورونو به نه برېښنا پرې شوې ده. د کالیفورنیا والی بیرنای حالت اعلان کړی دی. د ملګرو ملتونو د ماشومانو ادارې خبر درا ورکړ چې له یو کلنۍ ټیټ
ولس میلیونه ماشومان زهرجن هوا تنفس کوي او د دوی د مغزونو پرمختیا له خطر او هم د ژوند اوږدو کې له پیچلتیا سره مخ مخوي. سپوږمکۍ انځورونه ښیي چې جنوبي آسیا کې ماشومان تر ټولو ناوړه اغیزمن شوي چې له 12 میلیونو زیاتې داسې سیمو کې اوسیږي چې له کورونو بهر ککړتیا یې له خوندي کچې 6 ځله زیاته ده. افغان پلازمینه کابل ښار د تاریخ اوږدو کې د معمارۍ له بېلابېلو پړاوونو تیر شوی دی. د کابل زاړه ښار کې د خټینو کورونو نښې نښانې لا اوس هم پاتې دي. شلمه پیړۍ کې بیا په لویدیځه بڼه د کورونو جوړول پکې دود شول او د 1950 او 1960 لسیزو اوږدو کې ښار د استوګنو نویو سیمو ته لا پراخ او په مینو وویشل شو. نجمه ځاله د ودانیو په اړه له انجینر ذبیح الله سلیمان خیل سره خبرې کړې او د کابل بېلابېلو برخو ته تللې او له ده سره په دې ودانیو یا معمارۍ باندې خبرې کوي. موږ په زاړه ښار کې یو. هغه زوړ ښار سه د کابل لومړنۍ مهندسي دوره تشکیلي عناصر سه دلته استفاده شوي. هغه ټول وطني محلي دمدي بومي تاریخ پر ارتباط لري. تیګی دی په تادابونو کې معمولا اورنه استفاده شوی ده. د خښتونه د خامو خښتونه استفاده شوی د لارګیونه ځکه هغه مواد دلته د سرسول کوڅې ډیره تنګي تنګي ګوري. د محرمیت له خاطر هم معمولا د ساختمان ټوله نما داخل د حویلې ته ده. یعنی دغه څلور خو تاخونه جوړ شوی دی په ماینس کې یو حویلې لري. نو دوی هغه هر شاکاری څه کړی ده هغه په مغه داخل کې ده. نورستانی نجارانو په ډیر مهارت باندې دلته کار کړی ده. همدغه سه گچبوریان سه سوی دی گچکاریان دا د مغې د وخت د معماری د مهندسی یو یادګار ده سمته پاتې ده. لکه څنګه چې موږ دغه د ساختمانی یا د مهندسی دورې په مختلفو دورو ویشلې ده دویمه دوره ده. تقریبا کین الخ د کابل د سیند دا مهندسی شوی دی. شاید شمشیره ابتدا ده او همدغه سه په لوبه عمومي ته دوه خواته دی. سیند کابل دا ادامه لري. د امان الله خان د سفر په نتیجه کې سده کله د اروپا نه راګرځي دوباره دغه مهندسی د افغانستان د مهندسی کې شاملېږي. دغه مهندسی د افغانستان د خلکو د مشخصاتو نه بیانګری نه لري او نه یې نمایندګي کولی شي. ولیکن کوی شو سی وایي چې د امان الله خان د دورې یو خاص سبت امان الله خان غوښتل سي کابل یا ټول افغانستان په یو نوي بڼه باندې ورغی. نو دغه ساختمانونه سي دغه دوه طرف د سین جوړ سوي دي. دغه هغه اولين سمپل ابتدایي سمپلونه ول زه غوښتل نور خارم په همدغه شکل باندې انکشاف وکړي. سراغلو دا دریم مرحله هم سي تقسیم کړي ده. د 1950 شپیتم کلونه جرمني کې یو مهندسي سي د بوهاوس په نوم ده چې دا یو مدرن معماری و او ډیر زر په نړۍ په سطحه باندې دا مشهور اسو. هغه مهندسي په وزیر اکبر خان ساحه کې منګ لیدای سو. دا کیوبیک مهندسي ده. یعنی هر شی مکابی دي چارکونج تاسو سره کړکې تم ګوري اغلری. یعنی پکې کمان نشته. نو تعمیر د ټول ځمکه په یو مشخصه برخه کې ده. یعنی 40% تر 60% ټول ځمکه د شنه ساحه نه دی نیول. ساختمانونو د دوه منزلو نه اضافه اجازه نه درلودله. موږ ویلې سو چې اغه وخت کې دغه مهندسي یو ښه نتیجه درلودله او بیا بدبختانه په دې شکل نه ده پاتې شوی. منتها دغه ځایونه په دې شکل کار شوی تاسو خوخیږي ځکه پوهیږي چې مسلکی خلکو کار کړی ده مهندسانو طرحه کړی ده. سراغلو څلورم پړاو ته د مهندسۍ د کابل د ښار خصوص بیا په ټولي د افغانستان دا مهندسۍ ته نسو ویلی سي یو خاص سبک اوسیږي. ډیر رشد یې په همدغه اخرو کلو کې د 15 کلونو یا 14 کلونو کې وکړ. د کابل د ښار هغه اصلي څیره یې خرابه کړې ده. په ډیر بې رقمه غوندې چا 6 منزله چا 15 منزله دغه نقشې ټول د پاکستان یا د ایران نه په دغه ترست کلونو د مهاجرت چې دوی تللي دي دغه فرهنګ ځان سره انتقال کړی ده. دغه مهندسۍ د کابل لپاره نه ده علل خصوص ځکه کابل یو سړه سیمه ده. دغه مهندسۍ سیسوي دي دا د پاکستان ګرمه سیمه ده ګرمسیره ده. هلته معمولا ارتفاع د تعمیر ډیر لوړ وي پیک ډیر مخې باسي ځکه د لمر مخه باید ونیسي. درحال کې په کابل کې باید ارتفاع ډیر ټیټ او د لمر مخه مو خلاصه واوسیږي.
لمر کوټو ته داخل سي ځکه مونږ یخ ژمی لرو کوم سب کې چې مونږ ډېر ورته ارزښت ورکو هغه بومي مهندسي ده چې هغه د مونږ د هغه فرهنګ کلتور نه نمایندګي کوي ولیکن کیدای شي چې مونږ هغه د اوس نازمندۍ سره خپل عیار کړو. د ښاري معمارۍ کارپو انجینیر زبیح‌الله سلیمان خیل چې د کابل پر معمارۍ خبرې کولې او 15 کاله مخکې پر همدې ورځ د 1929 کال دسمبر پر شپږمه توندلارو هندوانو د هند شمال ایودیا کې د بابری تاریخي جماعت ویجاړ کړ. هندوانو د جماعت د ودانۍ ځای د خپل خدای رام د زیږیدو ځای ګاڼه یا ګڼي. هم دا کار د توندلارۍ هندو قمپالی ګوند بی جی پی د شپږو کلونو هلو ځلو پایله وه چې د جماعت په نړولو یې د ځای کې د رام مندر جوړولو تابعه لرله. اوس بیا د هند سپریم کورټ یا سترې محکمې د جماعت او مندر د شخړې په اړه د دعوو په اورېدو پیل کړی دی. د جماعت او مندر ترمن د شخړې قضیه کې دواړو خواوو د خپل داو او راول لپاره تیاری کړی دی. زموږ بحث دا و چې ورته ویل مو تاسو یو داسې ګوند یې چې اوس واک یې او خپل تګلار کې مو لیکلي چې د واک موده کې به رام مندر جوړوي، نو د هغې تګلار له مخې باید پرېکړه ونه شي او نه هم د 2019 کال له ټاکنو مخکې باید په دې اړه کومه بیړنۍ پرېکړه وشي. د هند ستره محکمه به د دې دعوی اورېدو چارې په ورځني ډول کوي، خو اوس یې د سندونو او بیلګو بشپړولو لپاره د قضیې اورېدا د راتلونکي فبروري تر 8 مې ځنډولې ده. رام مندر جوړولو لپاره د پریکړه ژر وشي او ځنډ پکې نه کیږي. سمه نه بڑھایا جائے. وکاله مخکې لوړې محکمې په خپل پریکړه کې د ایودیا ناندریزم ځکه د دعوی درې خواو ترمنځ وشلې و. درې واړو خواو دا پریکړه بیا د هند ستره محکمه کې ننګولې ده. دا چې هر ډول پریکړه وي نه به منل کیږي. دا موده داسې ده چې محکمه پکې قانوني قضاوت کولی شي چې پر دې ځکه حق د چا دی. له دې ورهاخوا یې هواری او د حلولو خبره چې ده په یو لوی سیاسي چاپېریال کې کیدای شي. د قضیې له اورېدو څو ورځې مخکې مخکښ هندو سادو یا مندرچی شریشر رویشنکر له سوله ییزو لارو د دې ستونزې حلولو لپاره له مسلمانو مشرانو سره لیده کاته کړي وو. موږ باید دوستانه چاپېریال جوړ کړو. بل پلو هندو ډلو د دعوی په اړه له پریکړې مخکې په لانجمن ځکه د رام مندر جوړولو لپاره تیاریانې تیزی کړي دي. د مندر لپاره د تیګو راوړلو او توګلو کاروان دی. بابری جماعت د 1929 کال د دسمبر په شپږمه د توندلارو مذهبي هندوانو په برید کې ویجاړ شوی و. اوس یې د قضیې سپیناوی ډېر پیچلی ښکاري. ډېر دا هم انګیري چې د هند سترې محکمې لپاره چې آئین او اساسي قانون یې د ټولو توکمونو او دینونو وګړو د برابرۍ خبره کوي، 25 کاله مخکې د بابری جماعت ړنګولو او اوس یې په ځای د مندر جوړولو هڅو په اړه پریکړه یو ستونزمن کار او یو ننګونکی ازمایښت دی. د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت کې را سره ملګری خبرونه کې اوس لږ دمه کوو چې بیرته رسنی کو بلبل نور مطالب را سره شته دي. په خبرونه کې به د بی بی سی د نوې کیسو په اړه چې د روتنګ جمعه پیلېږي هم خبرې کوو. را سره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت بیا هم سره مشهیدنن د سر خبرنمو یو ځل بیا د یو بل کال کې چې نه کې د منځني ختیځ مشرانو د خطرناکو پایلو خبرداري ورکړې د سهال کې چې سپینه مړۍ وای ولسمشر ترامپ په بیت المقدس د اسرائیلو پلازمینې په توګه وپیژني. کابل کې د ودانیو بیلابیل باندې تیره یوه نیمه لسیزه کې ښار په نویو آبادیو بیله بڼه غوره کړې. یو ماشوم د پوټکی لایو کمساری او دردناک جینټیکی حالت کړيږي چې د بدن پوټکی پکې د پتنګ د وزرو په څیر نازک حالت ترسوي. خدای نیکمرغه بیا په دې دي چې جرمني کې د ژوند ژغورلو یو لړ عملیاتو کې په جینټیکی ډول یو نوی بدل شوی پوټکی ورکړل شوی دی. پوټکی له دې حالکه اخیستل شوی و، بیا لابراتوار کې بدل شوی او بیا دا نوی پوټکی هم چې لابراتوار کې وده کړې بیرته لومړۍ طبي ازموینه کې د بدن 80% برخې ته
ور پوخل شوی دی. څېړونکي اوس باور کوي موندنې ښایي د نړۍ لروبر د ناروغانو ژوند کې بدلون راولي. حسن د یوې اونۍ و چې پوستکی تڼاکې شو او له وجوده په رابېلېدو شو. دا یې د پوستکي یوه خطرناکه ناروغي لري او د پوستکي نورې طبقې باید لکه د چسپک یو ځای کړل شي. د حسن په ډي این اې کې یو ډول حیاتي معلومات نشته چې له امله یې پوستکی د پتنګ د وزرو په څیر نرم دی. د دې ناروغۍ درملنه نه کیږي او د حسن پلار وایي دا یې د کورنۍ لپاره د غم شیبې دي. ډیر درد یې وګاله او له ما یې پوښتنې کولې، خو ما یې پوښتنو ته ځوابونه نه لرل. د بیلګې په ډول ویل یې چې ولې دا ناروغي لرم او ولې لا هم ژوندی یم. د 2015 کال په جون کې حسن د جرمني بوشم ښار کوچنیانو په روغتون کې سخت ناروغه و او ډاکترانو فکر کاوه چې ژوندی به پاتې نه شي، خو د یوې نوې درملنې ازموینه یې پیل کړه. د حسن د پوستکي یوه برخه یې ایټالیا ته واستوله او په یوه ډول ویروس یې میکروبي کړه. همدې لکه د لیک رسوونکي داسې کار وکړ چې حیاتي معلومات پوستکي ته ورسوي. وروسته یې د پوستکي لویې ټوټې جوړې کړې او د حسن په وجود یې وپوښلې. ډاکتران وایي په درملنه کې دا پرمختګ ډیر په زړه پورې دی. This treatment is not available. نن دې درملنې ته هر کس لاسرسی نه لري او دا کار په راتلونکو څو میاشتو کې هم نه کیږي، خو دا څېړنه په خپل یوه لویه لاسته راوړنه ده. څلور کلنه ټیا په نړۍ کې یوه له هغو نیم میلیون کسانو ده چې په همدغه ډول ناروغۍ اخته ده. پوستکی تڼاکې شي او له وجوده رابیلیږي. دې څېړنې ډېره هیله مند کړم. که درملنه وشي او ژوند یې نورمال شي نو موږ به یې هرومرو کوو. په هره کلیزه کې ویره لرم او کینم له ځانه سره فکر کوم چې آیا سږ کال به ژوندی پاتې شي که مړه به شي. نور نه غواړم چې دغه ډول فکر وکړم. دا درملنه لا ثابته شوې نه ده او یوازې یوه ازموینه ده، خو لا نورې طبي ازموینې هم پیل شوي چې وګوري څنګه کیدلی شي دا درملنه نورو ورته ناروغانو لپاره هم وکارول شي. او مخکې مو د لولو خبره کوله، نو ماشومان هم که خبرونه ګوري ویده نه شي نو ساسه پاره یو زیری لرو. خو ورزوس د لوبو خبرونه راخلو. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې چې سمبالې روزونکی رئیس احمد ځای وای د مجیب ځدران په څیر زلمي لوبغاړي د دې لوبې د غوړوي لپاره خورا مهم دي. شپږ کلن مجیب ځدران پرون په خپل لومړۍ رسمي نړیواله یا ورځنۍ لوبه کې د لنډ څلور لوبغاړي وسوځول او د لوبې غوره لوبغاړی ونومول شو. د دریو یو ورځنیو نړیوالو لوبو د لومړۍ سیالۍ کې افغانستان آیرلند ته په 138 منډو ماته ورکړه. د دواړو لوبډلو ترمنځ دوهمه یو ورځنۍ سیالي سبا شارجه یا شارقه کې کیږي. رئیس احمد ځي د بی بی سي پښتو ټلویزیون ته د دې لوبې په اړه وویل. ویزوان لوغاری مجیب زدران چې په نن سکلونه کې د څنګه وزلې د او بیا چې پروندې راغی، نو مونږ چې ور سره خبرې کولې یا چې میچ ته مخکې چې مونږ ور سره د سره په خبرو کیو، نو ډېر ډاډمن وو او ویلې چې زه ان شاء الله زه به خپل پوره کوشش کوم او د کپتان لورینا د مونږ د لورینا د سینر لوغاړو لورینا د پوره پوره ډاډ ورته ورکړی سو چې ته کوي شي او په خپل قابلیت سره دلته راغلې، په خپل مهنت سره دلته راغلې. رئیس احمد ځای بیا هم کرکټ اصلیا ادلیټ کې د انګلند په وړاندې د اشز دوهمې ټیسټ سیالۍ کې بریالی شو. کوربنو یوازې څو ساعتونو ته اړتیا لرله چې پاتې شپږ وکټې ورسره واخلي او لوبه په 160 منډو وګټي چې دوی ته یې ورسره د لړۍ کې 2-0 برلاسی په برخه کړی دی. دا شیز درېمه ټیسټ سیالي د راتلونکې اونۍ پنجشنبه زیارت پرت کې کیږي. فوټبال کې به چلسی د اروپا اتلانو لیګ کې د 14 لوبډلو پړاو ته وتلې ده. دوی بیګا شپه پر خپل کور له اتلتیکو مادرید سره لوبه برابره کړې. دوی له بارسلونا او مانچستر یونایټډ سره یو ځای شول چې دوی هم خپلې سیالۍ ګټلې دي. نن به بیا لیورپول له سپارټاک مسکاو سره مخامخ وي. د انګریز لوبډله د 2008 او 2009 کلونو د لوبیز موسم رئیسې د اتلانو لیګ سیالیو 14 لوبډلو پړاو ته نه ده رسېدلې. نور لوبو کې به د تیر موسم اتل ریال مدرید له بوروسیا دورتموند او مانچستر سیټي له شختر دونیتسک سره مخامخ وي. سر له دې جمعې یو نوی زیری دا دی چې د ماشومانو لپاره د کیسو ځانګړې خپرونه للو للو پر بی بی سي پښتو آنلاین او د بی بی سي پښتو ټلویزیون په ملګرو سیشنونو شمشاد او مشرق خپرېدونکي دي.
نو دا کیسې به هر جمعه زموږ له خبرونه ورسته پر شمشاد او مشرق تلویزیون خبري تاسو به ګوري. دا کیسې نجیب لیمه لیکلی او دای وړاندې کوون کې هم دا او اسماعیل میاخیل په تولید او جوړون کې ونده لري. لکه مرغه دوی دواړه دلته را سره دي تاسو بیا خبرې کوو، خو مخکې لدې چې تاسو سره خبرې کوو راځي د دغه کیسو یو لاندې برخه وګورو. سلام ګلالیو کوچنیانو، زه لیمایم، راغلیم چې تاسو ته نوی کیسې وکم. زما سره په سټوډیو کې بیزوګي بیبو او دغه کوالا نانه هم ناستې. نن تاسو ته زه د وینجلی کیسه کوم. نو دواړه ستړي مشه خبرونه ته یو لوی برای دواړه ته مبارکي. او لمه تاسو په خوا د بی بی سی پښتو پر رادیو باندې خړکی یو پروګرام کې کیسه خبروله، دا نوې کیسه د غونه په الهام دی اخسل جوړ کړی مو دی لیکلی مو دی، څومره توپیر دی؟ شپاره سکاله په خوان پر رادیو کې کیسې لیکلې د کوشنیان لپاره د هغه وخت چې ماشومان لپاره هیڅ نه خوځه په دې باور یم چې د ماشومان لپاره باید کیسې ولیکل سي. او په تیر بیا د پنځه کلونو شپږ کلونو لپاره اکثره د پښتو ژبې لیکوالان ناولونه لیکي، شعرونه لیکي، خو کیدای شي په دې باندې وشرمېږي چې داسې کتاب ولیکم چې پر هره پاڼه یو جمله وي. خو د دغه کار کریډیټ کوړتیا ورته وای و اسماعیل میاخیل ته د زره وبللم ول راسه بیا کیسې پیل ک مالګوره. ما پر رادیو کې کیسې لیکلې خو تلویزیون کې ماته سخت یو، کیدای شي هغه ژغ په ما کې پات نه وي، هغه ارتباط د کوچني سره. نو دا د کارو اسماعیل استاخرو. نو د ماشومان لپاره ولې کیسې یعنی دغه تان څه کیسو ته اړتیا لري؟ د ماشومان لپاره مطالب کته سره رسنۍ وګوري رښتیا هم چې لورې لیدل کیږي چې یا کم دی یا بيخي په نشي حساب دی. او موږ داسې پریکړه وکړه چې د ماشومان لپاره داسې یو شی جوړ کړو چې دوی ته هم زده کړه وکړي شي او هم د دې د مطالب لګرا ډیر شي. نو زه فکر کوم چې دا د ماشومان لپاره او د نو میندو لپاره چې هغه یو څه ولري چې خپل ماشومان ته وخی دا یو بهترینه لار ده. او تاسو په باور چې ګوکه په پښتو ژبه او سنۍ زمانہ کې په معاصر ډول باندې د ماشومان لپاره څه کیسې یا داسې مطالب نو ځکه مو ورته نه داسې ډیر کم او بل دا چې د دې سره به د ماشومان په ذهن کې د ډیر کم عمر نه د لوستلو شوق به پکې پیدا شي او د کتاب او یا د کیسې اوریدلو دغه اوبه سوال شي چې په تلوسه بولري. بالکل. نو نجیب تاسو مخکې مو د خلکې یادونه وکړه، تاسو د همغه کیسو یو ټولګه خبره کړې و، خبرګون د خلکو یا د ماشومان او یا د غرض کورنۍ څو د خلکې هډېره پر خلکو باندې ګران تر اوسه مشتلیکنه کیږي چې خلکې چیرې ده. هم د کتاب ډیر ستر خبرګون راغی، هم د رادیو پروګرامونو. هغه وخت خلکې د سخت شپو ملګری و، په دغه وخت کې خلکو به ویل چې موږ به په رادیو باندې په بيټري باندې رادیو لګولې و، الیکاین سره ته بناستو او دې به زموږ سره خبرې کولې، خلکې امیدونه ورکول. په دې کیسو کې هم لکه اسماعیل جان چې مخکې ویل نه یوازې کوچنیان ته مند ته خبرې کوو، لاس په صابون مینځي، غاښونه د شپې پرې مینځه، رښتیا وایي، دروغ مو وایي. خو د دې یو بل کار دا و چې کوچنی ته د شپې کیسه کوي ډیر توپیر لري د سره چې ته یو ولس کلم کیسه کوي، یعنی ته په دې کې داسې مفاهیم وایي چې هغه کې به د خوشاله او د امید خبرې وي. د خوشاله او د امید خبرې لالو لالو. اسماعیل خان تاسو وایي چې پلان یعنی لس کیسې لري چې تاسو به خبروي، نور کیسې هم پلان کې شته؟ او تر اوسه پورې خو لس کیسې دي. هڅه مو ده چې که امکان وي د دې پر ځای چې هر جمعه وي په اونۍ کې دوه دفعې وي، خو جمعه نه کوم ولې هڅه مو ډیره ده چې نه یوازې چې د ټول کال لپاره وي بلکې په اونۍ کې هم دوه دفعې وي. ډیره مننه لالو لالو د بی بی سی د پښتو تلویزیون یا د بی بی سی پښتو نوې کیسې د ماشومان لپاره خبرونه هم دومره بل سبا ته راغلم. لوی څښتن مال